اسراکا کجی دا کینسر مریض ہوتا دی ملا خطرے دا جام ہم نشی روچے تولے اس ماں توائے پا دے کور کے روخ دی سوک دا ټول لیونی دی چکم خواه گورم بس یوم چغی بلم چغی پا میچازو که پراتی پا دغی که پراتی چه روٹی از امال استا ناستی زوال خلکی ورگو نما پلار بچه رو غدوی لبی ارس راولد توی اوز جاڑی اونده سیودشی دا ټول شپه چغې وخي وته هم ښه ده چې خوا کې را سه داسې کور نشته ګنې خوب بی نو زما ستا خو نشته خو د هغوی به م نو موټي وړو نه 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 چینی هیڅ نه وخت رکې به ترکاري نه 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 پردو خلکو به را سه کړي دل یو سیټر سادرګې هیڅ هم نشته دا دوه ټکي خپل رونه مې نشته پلار م نشته او پردي خلکانونه پروا نه کوي دا پلار دې ولې ژاړي کینسر دی دیم ستا په درد پوهېږې ګورې ښه بسم الله الرحمن الرحیم د شب قدر پدې بانډه کې د اسرار کاکا پدې کور کې دغه سلور بچیان مازوران دي او دوه وی سم دي نو کدا دوه سم هم دي نو دا چې د ماتو ګوډو ته ګور دی بم لیونی کیږي اسرار کاکا جی د کینسر مریض ہوتا دی ملا خطرې دا جام هم نشی روچه تولی اوس ماته وای پدې کور کې روغ دی سوک دا اسرار کاکا دا بچی ما ته اوس تپوس کو سار چې وی دا از ما خو ناس کلی وی دی وڑو سره چې اوس کلا دلته کې د جون هر اسا یا خو پیغور دی یا سم سرتیز امتحان دی وای اسرارا بچی زم اندری دریم کالو شو یی کټ کې پروت یم ما اس وسیلې نشته د الله نه ما د سو ګټ وټ اس سره غنشته دی بچی می مازور لري خپل را کینسر بیمار ما درې درې نیم کال می شو د وړو پس پد وی لګي ناری تیری زو اون ستا ډیر د غو کو اون د بچا دغه نو کوم د منډه را منډه سوکنو نو د سره د خدي هو کې دا را کې هم زو تعالی وش دی نو سب جان درو غواړم دا به پدغه بس کیری شتا سره خدي پاکس د غو کې نو بچی زم د اړل د ګور را تیری کې ستا روزه سبا شپه سبا بچی بس پدی غمونو کې تیری کې چې زبنن خشم زب سبا خشم پیسې زما دونو لګیدې ده د خځې چې زما سونه کالو ما په علاج باندې تباو برباد کو مال خلکو هم راله انداد کو هغه مې ملاړو زما سه یو پیسې نشته لري زما سارو هم ما خرج کړ زه خپل روزګار نشم کولی زم زما نن خشم سبا به خشم میاش پس به خشم نما دا درې درې کار دوی خو را اس پته نه لګی تم بیمار او پکړ کې دا تړته کې هم او دا سلور بیماران راته د غدي را بشي مینو زما دا الله نه د امداد بغیر هیڅوک نشته الله مې شته دی زه له الله نه ناراضه نه یم دا د الله امتحان دی په اونګه تیریږي ته خو به زړه د زوره غورځېدلې زویه زه ختمه یم هسې بس په دغه روغه یم او زه د دې بچو خدمت او د دې خاوند دړ ختمه کړم ټوله شپه دې چغې وخي او مونږ وطه ناست یو ټول زه به څه وکړم زه ختمه یم ګیر چاپیر لیونی دي دا ټول لیونی دي چې کوم خوا ګورم بس یو هم چغې بل هم چغې په میچازو کې پراتی په دغه کې پراتی چې روټه زما لاسته ناستی زه ولا خوله کې ورکو کو ما ورنه کړه ټوله ورځ به دولګې نه مړ شي او ورسو غواړي څه شته نه ماته پلار دی بیمار دی بچینو ندی پاکا پلیتار سو وستا پا ارس ارس زما په غاړه دی ځان خپل خوراک خپل غن زه ته رسول شي نه جی نشي رسول غول میتیازې په پرتو کې دی ارس هر زه یو غیګ جامې په لاس زم په دی یو لاس لګېما او په دی بل باندې څه کار نه شمه کوله جامون زلو ماشین زما نشته صدا سه بل صدا غ زما نشته دی دا ار خبرې په ارمان دي دوی ستا سب سب پوره شو په دې کور کې به زما یې سرمان پوره نشو زما وادو شو خو ما خوشحالي لانه دلې دلې ما دا شل پینځیش کال ټول په جړه تیر کړ دا ولې نه لور دې رسول عمر دا دې پینځیش تو کالو ده پینځیش تو دا د دې امزوري وادي شي مسلور بچی دي دا بل د اتل لسو کالو دي دا بل د سوار لسو کالو دي دا ډېر ټیم دي زویا
وای اسرار دا ولي دا ماشي بس دا الله انتخان بس پخبل نسیم بس صبر کو بس دا ټول شپه چغي وخي وته هم خره چې خوا کې راسه داسې کور نشته غني خوب به نو زما ستا خو نشته خدا غوي بم نو اخر چې تاسو باندې کې پلو پټو باندې ولا خپې تړه کله مالی شو نه کا وخت په می ماته شوي چغي به وخي دا رولم ز پخپل ابو زم دو نه میم سوک نشته چې ولی سقام قبيله يا چې چا باندې پری وته بیا دې سوک ته پوس نه کوي ته موټي وړو نه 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 چيني هي سم نه وخت رکه به ترکاري نه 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 پر دو خلکو براسه کړی دل ته یو سیټر سادرګي هي سم نشته دا دو ټکی خپل رونه مې نشته پلارم نشته او پر دې خلکانو نه پروا نه کوي زخره چې دا سویلی خو دې خپل شکر دې د الله تر طرفه اعظم په سر الله بخیر کی ها صحیح ده الله شته کنه الله شته تاسو نوم دې زویا حذیفه دا سی یو حذیفه تاسو ریکور کی دا زما روړیان دی مازور دی دی دوی سهار هم چېونس کی ما هم زما پلار بچرو غو دوی لبه ار سره وړل دی او ځاړی هم د سیوت شي دوی هم د سیوت شي کله سو غوړی کله سو پلار مې نه شو کولی هیڅ مون کاروت نشته دی دوی وای مونږه چېرته بوځې پلار د مې وای بچو وی سم نشته وی چېرته هم بوځم پلار مې چې روغ مونږ به هر چېرته کې پلار به بوتللو چې پلار نه جوړه دی سم نشته دی مونږ به دوی سم کور کې نشته دی دوی چې روټۍ غواړي نه بس کو سړی هغه وخورو کو نه بیا نه یو اچھا کور هم نه راځي ځو نه نه را تیرول شي چیږي خو خي واري هم الله ته سوال کو الله نه څه چلو کو هم نه شو کول او تاره ستانه ده ته به پوره کې دا د اسرار ګل کاکا نمبر ده قدر مونږ زیرو 329-568-5892 یعنی 0329-560-5892 پرو یو ببو وی ډیر خپه مې ولی وی سلور ملونه وی ما وی چې خدای پاک یو زیبد امرا کړو مې بابو سلور دې راغ ټکړه جنتی شوه سپتا اغه زوی دل خدای در کړي او پوډری وی یا لی ونی وی نو بیا بری سکول نیک دم پتو بو سر شو دا پروګرامونه سر پروګرامونه نه چې ستا سر د پاسه تیر شي اصرار او دې خوراکه چې دا سلور لیونی پکم لچو دی را غټل دا هر سریکا یو بیان دی سیبا زما خو په دې کور کې دا ما خلی چې اتم منټ چې زه تیروم زه اتم منټ تیروم زه نشم تیرولی دلته د دې د ماشومانو د میتیاز او غبین چاپیر چل کې خور دی دا مور پلار په دغه بینونو نو سیبا صرف دا خو نه دی دار انزوران دی بچه غیم وی دی بوی چه روٹه دا دا پینزی شکالو جینه ناس تر پا دی عمر که دی خبر دا غبل مرگر وادرشه سلور بچی دی دا واره دا دی غط نشو دا غط او مغا واره دی خود دا سر لیو نشو دا سڑه دا خوره که دا بیمار خواه دا ماشوم دا عمر دا جره دو دی دا لگو پی جنده دا تکلیف پی جنده د د پلار د دردونو قتل دا ټول شپه چې دار خپل چې وي سوک وسره ولاړی ځو مونږ غوند مور می مته نه استه مونږ چې وہی کلم روریان چې وہی کلم می پلار شپې تاسو خو وی په دې کور کې ځو نه مونږ بس تا قصابې کټ کې نه استي وو مونږ بغړ کې نه استي او کلم یو رور چې وای کلم بل کلم پلار او دردونه یې دې ټول لمنډه وخه او دې ټولو ته بس زه ولاړم وته هم زه خو هم نیم ګړیم چې زه خو درته سمه وم کنه ما به چېرته څه خرسول وتی به وم سوال نه مې د خدای ساتي خو سبا مې دله خرسول نو د اسم نیم د دې کوسې نه زه کومړی پراتې زه وتی نه شم مسوم دي ته به ناست دي ته ناست ما ارس پریخي دي زما خپل پردي ما ټول پریخي دي ستړې شوم دړه د زور از ویول ویدم د سې ستړې ما چې ته ودرو لزی نه جی بس نه شمات لې تا کر سوکرا جی بس د سیو دو درې خویان دی مې دغه سه وخت پس راشي دون علاوال میوالي هو غویم لکه غریبی ده تاسو سر کلی ولس کی ونه نه کای را سره هو هغه کلی ولس نه دی چې مال روړي او ډیر خلک خان دی ډیر خلک سوک سوي سوک سوي بس د خلکو خو خپل خلی دی کنه
څوک وایي دوی له بار نه پیسې راځي، څوک څه وایي څوک څه وایي، موږ له کوم طرفه راځي؟ که چېرته چا خیر زکات وایسته له شل روپۍ پیسې په تاسو کې ښکاري؟ موږ کې ښکاري، د قهوه ته ځم ویم که نه خو پته لګیم. زما د سوال مونږ ټولې جامې د سوال دي، زما بچی په خپلو جامو پسې دا روغ بچی مې د پارمانې مړه شوم چې زه به دله خپل شیسکه لالم. په ژوند کې خپلې جامې نه دي؟ نه نه جي نه، د سکول هر څه غواړي، د سکول یې دغه شانتال دی، هېڅ هم نشته دی. دا بل کاکې چې دا ماشوم دغه خو نه پوهېږي، اوس هم وایي ما له ماما څه شی واله څه یې راته یادول دی. تله والم جانو، ستا څه غوښتي؟ دغه وای څه دې غوښتي چې له والم؟ له سیب. سیب؟ سیب دې غوښتي؟ څه دې غوښتي؟ سیب. او نورو؟ همدغه کیلې. کیلې؟ د دغه داسې ځونه به خوښې؟ خوښې دي. تا چې ته سیب خوړلی دی زویا؟ کوم ځای و؟ کور کې. کور کې؟ خو خو تا له زه ډېر سیبان وړم. ښه، او نور دې څه پکار دي؟ نور نور څه نه. دا داجي دې ولې ژاړي؟ دا پلار دې ولې ژاړي؟ کینسر دی. دیم ستا په درد پوهېدې ګورې؟ ښه، او دا واړه ټول ما ټول خبر دي چې دا پلار مې دا بیمار دومره بې وړم بې ارسه راوړل، اوس دا ولې پروت دی؟ مونږ چې دردونه وهي او دا کینسر بیمار دی. ټول وایي کینسر بیمار دی، کینسر بیم بس بس وایي کینسر دی. دا دردونه چې دا واړه اوري؟ زویا بس اوري، څه به وکړم، هر څه اوري. زه خو الله به خیر کړي ستاسو، الله خوشحاله نمبر ورکړم، الله دې عزتمن کړه، الله هم کامیاب کړه. بچي سحر سره چې وای سره سوز وی کنه؟ نه تو بخویا تو با د چنارو دشی د چمار خان او هر صاحب سرور سړی په امتحان کې دی. سیبا د گوانډي د حقوق دوم رزه کړ دی چې آقا نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم وی چې وای ارې د ماسینه چې دی په میراث کې حقدار نشي، د دې دونه حق دی. د چاپیر چل خلق نه کوي، رب کائنات پستا دا تکلیف ګوري او پته چې دا ته امتحان ښې نو دې په خدای تعالی بدلې درکوي. قدر منو د اسرار کاکا دا نمبر ښکته چلی او چې څنګه دا خپرونه وچلی د ته ټیلیفون وکړې او د سره د خپل وس مطابق ودرېږي. یو خبره بله کوم چې دا څو پروګرامونه زموږ سو سو چلېدل، نو څوک ته ټیلیفون وکړي وی دونه پیسې راوړې که ستا دونه پیسې راغلي دي؟ آی کې اوس مونږ پولیسو حکامو سره زموږ خبر روانې دي، هغه نمبر یې مو ورکړي، ډېر ژر به دا خلک ګیر هم شي انشاءالله. تاسو ته بیا په ګوته کوم چې کوم دنار سړي دنار بچي د خولې نوړې ته هم ناستي چې د دینه پیسې والي، چې دا به کوم ظالمي چې د دنه به دا خدای سا په کومه طریقه علي پاک پروردګارا غږ مه کوه. ها الله به خیر کړي. اسرا کا اجازت دی؟ ڈیر مہربانی یار، شکریہ مہربانی. دے تمبو تمنگ دے وقاص الکرف دے باہر ملکی دے چت لے رشتہ دار دے نمنگ تا آواز راکو امنګ ځاندل تکرار رسو وخاص استام. ډیره مهرباني خان، ډیره مهرباني یوسف جان لاله چتا سوراله خپل قیمتي ټیم نم ټیم میس توراله. بس سمره کتون کی چدی غی ته زما دغه ریکوست چدی سره سمره کیږي ویل چیر او نو سمره چدی غی امدادو کینو خه خبر راځي. ډیره مهرباني، الله دې دانی کینه دا بتاله ډیر صدر کی باچا، الله دې خلره باچا شي.